بسم الله الرحمن الرحیم. په دې فارمولو باندې لږ کار کوو چې کوم فارمولې مونږ ویلي تقریبا اوسه پورې. پاکي لومړنی ساده سوال چې دی هغه یو پوټان دی او د هغې پوتون دی، د هغې طولي موج چې دی پوتون طولي موج دا 600 نانومیتر دی او مونږ سره د ده انرژي هم غواړي چې د ده انرژي به څومره وي، تقریبا د ده انرژي به څنګه وي، د ده فریکوینسي به څنګه وي، د ده موج نمبر به څه وي، صحیح د دې دغه. او همدارنګې یو بل که مونږ ونیسو 509 نانومیتر والا هم دی. نو مونږ سره یو پر مونږ ویلو چې ای مساوي کېږي اچ میو سره، اچ میو سره. او بیا مونږ ویلو چې سی مونږ سره مساوي کېږي وی میو سی میو او لیمډا سره. نو میو مونږ سره دا مساوي کېږي سی پر لیمډا. سی پر لیمډا. نو دلته مونږ قیمت وضع کولی شو. ای به مونږ سره مساوي شي اچ سی پر لیمډا. نو مونږ ویلی شو چې ای مونږ سره یو بله فارموله چې راغله هغه اچ سی پر لیمډا. نو دې نه مونږ انرژي کولی شو مونږ راوباسو. نو مونږ نه انرژي غواړي، نو انرژي به مونږ سره مساوي شي د 600 پوټون 600 نانومیتر والا پوټان دپاره. اچ دا مونږ ته معلوم دی چې 6.62 نسبت د منفي 4 دی جول سیکنډ. او نور سرعت چې دی دا مونږ ته معلوم دی. نور سرعت مونږ سره څه دی هغه دا خو اچ قیمت شو او د نور سرعت 3 ضرب 8 میتر فی ثانیه دی او لیمډا مونږ ته راکړی چې 600 نانومیتر دی. نو 600 به واخلم او 1 نانومیتر نسبت د منفي 9 سره مساوي دی. دا 1 متر نسبت د 1 نانومیتر نسبت د منفي 9 متر سره مساوي دی. 1 نانومیتر نسبت د منفي 9 متر سره مساوي دی. نو که دا مونږه محاسبه کړو دې نه راځي تقریبا 3.31 نسبت د منفي 19 جول. دومره انرژي دا لري. او همدارنګې که مونږه فریکوینسي واخلو چې د ده فریکوینسي به څومره وي. د فریکوینسي دپاره خو ساده فارمول دی چې مونږ سره سی پر لیمډا. سی مونږ ته معلوم دی چې هغه 3 ضرب 8 دی میتر فی ثانیه او طولي موج مونږ سره معلوم دی 600 ضرب د منفي 9. دې نه تقریبا 15 ضرب د 14 هرتز راځي. او که مونږ غواړو چې موج نمبر پیدا کړو، موج نمبر دپاره مونږ سره فارموله ده 1 ور لیمډا. لیمډا مونږ سره راکړی دی چې 600 دی نسبت د منفي 9. نو مونږ ویلی شو 0.667 نسبت د 6 متر ماخوذ دا مونږ سره موج نمبر شو. همدارنګې که مونږ 509 نانومیتر واخلو، 509 هغه طولي موج پوټان چې طولي موج 509 نانومیتر دی. نو دې دپاره مونږ همدغه شان محاسبه کولی شو. انرژي که غواړو راوباسو نو هغه دپاره فارموله اچ سی په لیمډا. اچ مونږ ته معلوم دی 6.2 نسبت د
لس په توان د منفي 4 دی او سی موږ سره 3 لس په توان د 8 دی او لیمډا موږ ته 509 راکړی 509 لس په توان د 100 منفي 9 نو دې نه تقریبا راځي 3.9 لس په توان د منفي 19 جوله دا راځي د انرژي که موږ غواړو چې فریکوینسي معلومه کړو فریکوینسي موږ سره فارمول د فریکوینسي لپاره سی پر لیمډا نو 3 لس په توان د 8 طول موج راکړی 509 لس په توان د منفي 9 نو دې نه تقریبا راځي 15.8 لس په توان د 14 هرتز او که مونږه موج نمبر واخلو یو نمبر نو دا ور لیمډا سره مساوي دی لیمډا قیمت واچوه 509 لس په توان د منفي 9 متره 1.9 لس په توان د 6 متر ماخوذ د دې موج نمبر شو یو بل سوال دی چې کله چې الکترون د دریم مدار څخه راشي دویم مدار ته الکترون تحریک شوی خو بیا د دریم مدار نه راځي دویم مدار ته نو کله چې الکترون دریم مدار نه دویم مدار ته راځي نو یو خو د انرژي محاسبه کوي چې محاسبه کوي انرژي محاسبه کوي بل پکې د انرژي چې کوم فریکوینسي ده هغه محاسبه کوي د هغې ویولنټ چې دی طول موج دا محاسبه کوي او بیا موج نمبر هم کولی شي چې محاسبه کوي دا شی نه محاسبه کوي نو موږ سره فارمول چې هغه ډلټا ای ام کې سیستم کې ډلټا ای موږ سره مساوي وو د انرژي توپیرونو هغه 2.1 لس په توان د منفي 18 جوله n1 مربع ماینس n2 مربع دا موږ سره فارموله نو موږ که واخلو n1 موږ سره ټیټ مدار دی چې هغه دویم دی او n3 موږ سره هغه لوړ مدار دی n3 موږ سره چې دی هغه لوړ مدار دی او n2 چې ټیټ مدار دی موږ سره به راشي 2.1 لس په توان د منفي 18 او n1 موږ سره 2 په توان د 2 او منفي 3 په توان د 2 دا به راشي نو که دا موږ حل کړو نو 2.1 لس په توان د منفي 18 جوله او یو په توان د 2 په توان د 2 نه دا به راشي 4 او 3 په توان د 2 دا به راشي 9 صحیح نو 2.1 لس په توان د منفي 18 جوله او د دې شپږ د دې LCM شو کوچنی مشترک مضرب شو دلته به 9 راشي او دلته به 4 راشي نو دې نه به 2.1 لس په توان د منفي 18 او دا موږ سره شي 15 پر 14
بیا 2.13 په منفي 13 به 5 کې ضرب وخوري او په شپږ دېرش تقسیم کا نو دې نه تقریبا راځي 3.03 10 په توان د منفي 19 جوله نو دومره انرژي شوی ده. اوس که غواړو چې موږ فریکوینسي معلومه کړو نو موږ سره ډلټا ای مساوي کېږي اچ میو. نو میو به موږ سره مساوي شي میو ډلټا ای تقسیم پر اچ. نو انرژي خو معلومه شوه چې 3.03 10 په توان د منفي 19 جوله او اچ قیمت هم موږ ته معلوم دی چې 6.62 10 په توان د منفي 4 نو د دې نه فریکوینسي تقریبا راځي 4.5 ضرب 10 په توان د 14 سکند معکوس یا هرتز. او که غواړو چې موږ طولي موج راوباسو موږ سره طولي موج لپاره مساوي ده سی لمډا میو. لمډا موږ سره مساوي شي سی پر میو او سی نور سرعت دی نو هغه موږ ته معلوم دی چې 10 په توان د 8 دی تقسیم فریکوینسي موږ ته معلومه ده 4.5 10 په توان د 14 دې نه تقریبا راځي 6.56 10 په توان د منفي 7 متره د موږ سره طولي موج شو. بل دا دی که الکترون د دریو څخه دریو نه الکترون راشي n = 1 ته یعنې الکترون موږ سره د دریم مدار څخه لومړني ته راشي نو دا چې کومه څپه ازادۍ کومه موج چې د ازادۍ خپروي د هغې انرژي به صحیح د هغې فریکوینسي به صحیح د هغې طولي موج به صحیح د هغې یو نمبر به صحیح او بل به دا به کم ډول طولي موج یووي ساحه کې به وي آی آر کې به وي انفرارېډ کې به وي کومه ساحه کې به وي نو ټایپ یې مخی وایي ډول یې مخی د طولي موج صحیح ده. نو موږ سره فارمول خو خدای معلوم دی دې فارمول موږ سره څه دی نو موږ سره فارمول چې دی هغه دی چینج ان ای د ای ان توپیر چې کوم دی موږ سره دا به موږ سره مساوي شي ام E4 اته اپسلان H مربع صحیح ده دا او بیا موږ سره دا مساوي کېږي 1/n1 مربع منفي 1/n2 مربع او دا قیمت چې دی کې کوم قیمتونه واچو نو دا تقریبا راځي 2.18 10 په توان د منفي 13 جوله سره دا مساوي کېږي. ها الکترون د دریو نه تللی دی اول ته نو n1 قیمت موږ سره 1 پر مربع او 3 پر مربع 3 نه راغلی اول ته نو موږ سره به راشي 2.18 په توان د منفي 13 جوله او 1 پر 1 1 پر 9 نو
2.1 لس په توان د منفي 13 جوله او د دې به 9 شي دلته به هم 9 راشي ځکه یو لچ کې ضرور که 9 راشي فاصله هم 9 کې ضرور ورکو دې 9 لچ کې ضرور کو چې 9 راشي یو کې فاصله په یو کې ضرور ورکه نو دې نه به راشي 2.1 لس په توان د منفي 13 لس په توان د منفي 13 پاسه ته پاتې شي لاندې 9 2.1 لس په توان د منفي 13 لو پاتو کې ضرور ورکي او په 9 به تقسیم کړي نو دې نه تقریبا براشي 1.93 لس په توان د منفي 13 جوله دا د انرژي شو لکه دا د څه شو انرژي شو نو کله چې الکترون دریم مدار ناراضي اول ته دا کومه صفحه چې مثلا دا کومه موج کومه صفحه چې دا خبره یې زیاده یې د داغي انرژي به 1.9 لس په توان منفي 13 جوله او کله موږ مخکې ویلو چې کله یو انرژي لوړ سوي نه اول ته راځي نو موږ ویل چې دا به یو وي ساحې چې به موږ سره یو وي ساحې نو بیا موږ سره دا یو فارموله وه چې ډلټا ای موږ سره مساوي کېږي موږ غواړو چې فریکوینسي معلومه کړو دویمه دغه کې نو ایچ سی ډیوایډ بای لینډا وبخئ یو بله فارموله دا وه چې ډلټا ای از ایکول ټو ایچ میو نو موږ میو به موږ سره مساوي شي ډلټا ای ډیوایډ بای ایچ ډلټا ای موږ سره معلوم شو چې 1.9 لس په توان د منفي 13 تقسیم یې 6.2 لس په توان د منفي 14 په دې نه تقریبا دا چې موږ حل کوو دې نه تقریبا راځي 2.9 لس په توان د 14 سیکنډ ماخوذ هم اخیستی شي او هرټز هم د واحد اخیستی شي ځکه فریکوینسي ده غواړو چې طول موج محاسبه کړو طول موج موږ داسې کولی شو چې لیمډا موږ سره فارموله ده سی از ایکول ټو لیمډا میو لیمډا موږ سره مساوي شي سی پر میو سی قیمت هم معلوم دی 3 لس په توان د 8 دی او د فریکوینسي پاس موږ معلوم کړی دی نو دې نه تقریبا راځي دې نه به راشي موږ سره 1.265 لس په توان د منفي 6 متر غواړو چې موج نمبر پیدا کړو موج شمیره موج نمبر بار میو بار به موږ سره مساوي شي 1 ور لیمډا لیمډا خو موږ ته معلوم دی 1.265 لس په توان د 6 منفي 6 نو موج نمبر به موږ سره مساوي شي 9.9 څلور یو اته لس په توان د 15 متر ماخوذ یو بل سوال دی وی موږ سره په هایدروجن اټم کې الکترون د دویم مدار څخه راغی لومړني مدار ته او دې وخت کې د یو صفحه خپره کړه وی د دې څه پیدا کوي طول موج محاسبه کوي دویم مدار څخه راغلی لومړني مدار ته نو منګه یو فارمول ویلو چې ډلټا ای 2.1 لس په توان د منفي 13 جوله ام کې سیستم کې خبره کوم
او 1/n1 مربع 1/n2 مربع. نو که موږ دا واخلو نو 2.18 لس په توان د منفي 18 او n1 دلته موږ سره لومړنی دی چې دی موږ سره لومړنی دی ماینس او دا دویم ته راغلی دی. نو دا موږ سره راشي 2.18 لس په توان د منفي 18 او 1/1 ماینس 1/4 صحیح ده؟ دا د انرژي توپیر دی. نو 2.18 لس په توان د منفي 18 څلور د LCM شو 1 نو د یو له تشکیل ضرب څلور راشي کوچنی مشترک مضرب چې ورته وایي LCM لیست کامن ملټیپل LCM. یو له تشکیل ضرب څلور راشي څلور کې پاس نه څلور کې ضرب ورکوي او دې څلور له تشکیل ضرب کې دا څلور راشي یو کې پاس نه په یو کې ضرب ورکوي. نو دې نه تقریبا راځي 2.18 لس په توان د منفي 18 3/4 2.18 به ضرب ورکړي په 2.18 به ضرب ورکړي ته په دریو کې په څلور باندې به څه کا به تقسیم کا. نو دې نه تقریبا 1.6 لس په توان د منفي 18 جوله دا راغلی چینج نه کړي. نو موږ سره یو فارمولا وه هغه دا چې ډیلټا ای ایچ سی ډیوایډ بای لیمډا وه. نو لیمډا دا موږ سره مساوي شي ایچ سی ډیوایډ بای ډیلټا ای. په دې کې موږ قیمتونه وضع کوو 0.2 شپږ لس په توان د منفي څلور دېرش او نور سرعت چې دی دا 3 ضرب لس په توان د اته او انرژي موږ چې ورسره راویسته چې 1.6 لس په توان منفي 18 دا موږ پکې وضع کوو. نو د دې نه تولیموت چې دی دا موږ سره راشي تقریبا 12.2 لس په توان د منفي 8 متره به راشي. ټیک 12.2 ضرب لس په توان د منفي 8 متره به څه راشي طولي موج راشي. په کړنه کې صفحه نمبر 14 باندې یو سوال دی چې د انرژي بدلونونو کمیت چې یو الکترون د انرژي لومړۍ سویې څخه د انرژي دویمې سویې ته انتقال شي څومره به وي. یعنې موږ سره الکترون E1 نه ځي E2 ته ښه ده E1 نه ځي E2 ته دې وخت کې انرژي په څومره باید د جذب کړي او دویم صورت کې E2 نه راځي E1 ته بیا به څومره وي. نو که موږ واخلو ډیلټا ای موږ سره E2 ماینس E1 دویمې نه چې راځي لومړني ته نو هغې کې موږ ویل چې دا موږ سره 2.18 ضرب لس په توان د منفي 18 جوله او دویمې نه راځي اول ته
نو 2.18 لس په توان د منفي اتلس. دې کې موږ سره دویمې نه لومړی موږ دا حسابوو چې دویمې نه راځي لومړي ته، نو موږ سره به راشي 1/1 او دا 1/4 او دا موږ تقریبا مخکې موږ 2.18 لس په توان د منفي اتلس جوله، او دې نه به راشي 4 به د دوه کوچنی مشترک مضرب شي، او دلته به راشي 3، دلته راځي اصل کې 4 منفي 1، او بل سټپ کې بله مرحله کې به زه پیدا ولیکم چې 2.18 لس په توان د منفي اتلس جوله 3/4 راغی مثلا.